السلام علیکم ډاکټر صاحبان، خدای دې وکړي چې روغ جوړ او د ښه صحت خاوندان بایاست. بسم الله الرحمن الرحیم. 12 سمستر ډاکټر صاحبانو، مضمون مو اطفال دي، انفیکشس ډیزیز دي، چې د هغو د جملې څخه ډاکټر صاحبانو موږ ته د نن عنوان چې دی کوم درس چې موږ ته نن وایو هغه اکیوټ بکټریل مننجایټس دی یا ABM دی ډاکټر صاحبانو. په زیاتو حالاتو کې موږ ABM کلمه په ډیر ځایو کې به تاسو سره مخامخ سي. ABM یا اکیوټ بکټریل مننجایټس. نو دا زموږ ته د نن ورځې درس دی ان شاء الله الرحمن. که ژوند وو دا چې دا ډیره غټه پیچلې موضوع ده، کوشش کوم چې ډاکټر صاحبانو دا په یوه ویډیو کې خو کچیر نه کېدل، بیا څه پکو دوه ویډیوګانو کې دغه کوو ترتیبوو. دا یو ډیره پیچلې غټه موضوع ده ABM اکیوټ بکټریل مننجایټس، خصوصا په ماشومانو کې، په اطفالو کې او تر ډیره بریده مرګونی حالت رامنځته کوي. نو موږ ته کوشش کوو چې دغه موضوع تر یو حده پورې په ښه ډول څه کو وڅېړو. زموږ کچیر لرنینګ آوټلاینز ته مراسي ډاکټر صاحبانو خپل انټراکرانیل انفیکشنونه یې پلا پیژنو چې داخل الکهفي انتانات سره کوم رامنځته کېږي، مننجایټس څه دي، انسپلایټس څه دي، منینګو انسپلایټس څنګه موضوع ده، او اسپټیک مننجایټس هغه ته اشاره کوو. دغه ترڅنګ بیا وروسته اکیوټ بکټریل مننجایټس وایو. لومړی انټراکرانیل انتانات، وروسته بیا اکیوټ بکټریل مننجایټس. دغه د جملې انسیډنس ایتالوجي وایو، پاتوجینیسیس وایو، پاتالوجي وایو، کلینیکل پیچر باندې خبرې کوو. ځینې د کلینیکل پیچر ترڅنګ ځینې سپیشل پیچرونه شته چې خصوصا دغه ته په مختلفو انتاناتو کې د مننجایټس په حالت کې مختلف کلینیکل پیچر ورکوي، کمپلیکیشنونه دي، تشخیص دی او ډیفرنشل ډیاګنوز دی، تداوی ده او سمپټوماتیک تراپی ده، ټریټمنټ منیجمنت او دغه ترڅنګ سمپټوماتیک تراپی هم چې شکو تر یو بریده پورې څیړو. راځو ډاکټر صاحبانو لومړی انټراکرانیل انفیکشنز دی، انټراکرانیل انتانات د داخل الکهفي په اصطلاح داخل الکهفي انتانات چې خصوصا په اطفالو کې رامنځته کیږي. دغه د جملې څخه چې موږ وایو چې کلاسیفایډ کوو مننجایټس او انسپلایټس. پر دې باندې موږ تاسو باس کوو چې مننجایټس څه شي دی او انسپلایټس څه شي دی. اوس نو دلته کتل کیږي چې د پاتالوژي په کم ځای کې رامنځته شوې ده. آیا کچيري پاتالوژي په مننجس کې و، یعنی په مننج یخته کړی و، دې ته موږ مننجایټس وایي کیږي. او کچيري داسې چې پاتالوژي په CSF کې و یا برین پارنکایمیا کې و، نو بیا موږ څه وایي چې انسپلایټس دی. که پاتالوژي کم مختلوالی که دغه مثلا د خبرې دغه کومه ساحه چې تر دغه لاندې راغلی ده، تر مشکل لاندې ده، هغه ته موږ هغو ته ګورو. که چیرې داسې و چې په مننجس کې وای یا لیپټو مننجس کې وای یا په دغه مننجس په پردو کې و، دې ته موږ مننجایټس وایو. او که چیرې داسې و چې مقصد د خبرې خپله برین پارنکایما او په CSF کې و، CSF کې و، نو په دې خاطر بیا موږ څه شو پر انسپلایټس دلالت کوو. نو معلومه خبر ده چې په مننجایټس کې راسي، په مننجایټس کې وګوري هغه برین سرفیس چې دی خصوصا هغه پردې چې دی هغه تر تاثیر لاندې دي. خو ځینې وخت منینګو انسپلایټس کلمه بیا هم استعمالېدای شي، په ځینو حالاتو کې مننجایټس هم وي او ترڅنګ یې کولی شي چې انسپلایټس هم ورسره ولري. خو په ځینو حالاتو کې اته ساده مننجایټس ته که منینګو انسپلایټس و استعمال شي دا ډېر بیټر ټرم دی، زیاتره وخت بهتره دی باید دا کلمه استعمال شي. او انسپلایټس ته که راسي ډاکټر صاحبانو، انسپلایټس خپله د برین پارنکایما، د برین پارنکایما التهاب دی. په داسې حالاتو کې که چیرې موږ CSF ایگزامینیشن ورته وکړو، نو په CSF کې ځینې وخت یا لیټل یا هیڅ ایویډنس د التهاب د موږ ته په لاس نه راځي، لیکن انسپلایټس څه دی انسپلایټس شروع دی، شخص انتان باندې اخته دی، خو په CSF کې د ډېره بریده پورې موږ ته لیټل او یا هم نو ایویډنس په لاس راکوي. خو برین پارنکایما چې شته په التهاب اخته ده. دلته کراسو ډاکټر صاحبانو یو بل ټرم دی چې موږ ته انسپالومایلایټس دی. که ستاسو په یاد موږ په انسپالوپاتي کې یا انسپالوپاتي کې یا انسپلایټس کې تر مخه بحث پر کړی وو چې هغه خصوصا موږ ول اکیوټ ډیسامینیټډ انسپالومایلایټس چې موږ ته وایي چې ADM ورته ویل کیږي. دا تقریبا دا هم برین انفلمیشن و، التهاب و، ولې داسې و چې دا پوسټ انفیکشس ایمیون ریسپانس و. ولې داسې نه و چې مثلا ډایرکټ انویژن د پاتوجن باندې د ډایرکټ د کوم انتاناتو په وړاندې پر برین پارنکایما یا پر مننجس باندې کوم دغه نه و، اټاک نه و. ولې دلته یوازې داسې و التهاب و، په برین کې التهاب و، ولې هغه پوسټ انفیکشن و، انتان یو شخص تیري دغه په وړاندې انټي باډیانې جوړېږي، دغه انټي باډیانې کللې په برین کې په مثلا د خبرې په نیورونو باندې دغه په ډیملینیشن سبب کېدی او ډیسامینیشن سبب کېدی. نو موږ دې ته ډیسامینیټډ انسپالومایلایټس ورته وایو. خو یوه خبره بله ده، وایي نن انفیکشس مننجایټس انسپلایټس هم
رامنځته کېدای شي چې منشا یې پتوجن نه هغه مثلا د خبرې لکه ډرګز دي ځینې دواوې چې کولای شي داسې اعراض ورکړي لکه منینجزم چې بیا موږ ورته وایو وروسته اشاره ورته کوو خپله واسکولایټس دي او ملیګننسیانې دي چې دا خپله د منینجایټس او انسفالومایلایټس یا انسفالایټس چې شي ورکوي سبب هم کېدای شي یعنې نن انفیکشن سببونه هم کېدای شي چې دا مرض رامنځته کړي راځو لومړی د دې څخه شروع کوو چې اکیوټ بکتریل منینجایټس یا ABM څه شي دي زموږ ته اصلي موضوع ته راځو منینجایټس انسفالایټس منینګو انسفالایټس یا خپله اکیوټ یا ډیسامینیټډ منینګو انسفالایټس دې ته مو اشاره وکړه خو زموږ ته اصلي موضوع چې د ABM دی اکیوټ بکتریل منینجایټس دی اکیوټ بکتریل منینجایټس دی دا تقریبا تر ټولو خطرناک د موربیډیټي او مورټالیټي سبب دی په یانګ کوچنیانو کې یا په ماشومانو کې تقریبا ډېره زیاته مورټالیټي او موربیډیټي رامنځته کوي خصوصا په اپیډیمیک او په سپوراډیک په دواړو شکلونو رامنځته کېږي په ټرینې هم په اپیډیمیک شکل دی هم په سپوراډیک شکل دی ولې زیات موربیډیټي او مورټالیټي ورکوي نسبتا نورو ته ډېر وخیم سیر غوره کوي خصوصا انتان ته په کتو سره چې کوم انتان مداخله کړې ده او منیجمنټ ته په کتو سره چې منیجمنټ یې څنګه دی که چیرې داسې وي چې انتان سیورټي یا د انتان وایرولنس کم یا مثلا د خبرې بهتره منیجمنټ ورته وشي نو بیا د موربیډیټي او مورټالي مرګ عمر څه کېږي کمیږي اکیوټ منینجایټس دی زیاتره وخت وای تقریبا د بکتریاو په دغه کې ترکیب کې رامنځته کېږي په ماشومانو کې زیات وخت د بکتریاو په ترکیب رامنځته کېږي ولې کېدای شي اکیوټ وایرل اسپټیک منینجایټس هم ورکړي که چیرې داسې و چې اسپټیک کلمه استعمالېدله دې ته بیا موږ وایو دا څه شي دی وایرل دی که چیرې اسپټیک کلمه نه ورته استعمال نو بیا موږ څه وایو دا بکتریل دی فقط اسپټیک منینجایټس دا څه شي د وایرل د ډرګز او یا مثلا خبرې منینزم په بیس کې رامنځته کېږي دې ته موږ اسپټیک منینجایټس کلمه استعمالولی شو بل چې دی کرونیک منینجایټس دی کرونیک منینجایټس موږ داسې ویلی شو چې دا هم خپله د انتاناتو په بیس کې رامنځته کېږي د بکتریاو په بیس کې رامنځته کېږي ولې کرونیک زیاتره د مایکوبکتریم تبرکلوزس په سبب رامنځته کېږي زیات سبب چې دی په کرونیک کې TB دی ولې په ځینو حالاتو کې که چیرې هغه اشخاص چې ایمینو کمپرومایز وي معافیت یې کښته وي د دې په معافیتي مشکل ولري یا داسې دواوې استعمالي چې هغه مثلا د خبرې ایمینو سپریس وي په داسې حالاتو کې ریکټیزیا فنګس او پرازیټونوم کولی شي چې د کرونیک منینجایټس سبب شي وګرځي نو یو اکیوټ سو یو کرونیک سو په اکیوټ کې هم بکتریل او وایرل راکلای شي ولې په کرونیک کې وایرل نشي راکلای ولې زیات چې راځي هغه بکتریل دی په بکتریل کې به خصوصا سیټ پاس بسلای یا مایکوبکترین تبرکلوز TB دا او دغه ترڅنګ کمافیت کمزور ریکټیزیا فنګس او پرازیټونوم څه کولای شي مداخله کولای شي ډاکټر صاحبانو اپیډیمی یا په اصطلاح انسیډنس او ایتالوژي ته کې راوګرځو چې د دې انسیډنس څنګه د ایتالوژي څنګه د په کوم عمر کې څنګه رامنځته کېږي دا تقریبا نسبتا عمر ته ایج ته فرق کولی شي خصوصا ایج ته او خپل د انتاناتو باندې هم چې کی فرق کوي اپیډیمیولوژي وای از چینجینګ از ا ریزلټ اف ایمونایزیشن پیټرن اپیډیمیولوژي تقریبا تر ډیره بریده پورې وای فرق کړی دی دا چې ځینې واکسینونه جوړ شوي دي خصوصا د اچ انفلوئنزا ټایپ بي په وړاندې یا مثلا خبرې د نیوموکوکل واکسینونه جوړ شوي دي خصوصا دا ځینې هغه انتانات چې کولای شي منینجایټس رامنځته کړي په دغه فیکشن کې وای چې کړی دی فرق راوستلی دی د اپیډیمیولوژي دا خصوصا هلته چې واکسینونه کېږي چې د دې انتاناتو دغه چې شوي کچه ټیټه وي د منینجایټس لپاره او خصوصا یو بل خبره چې ډیره مهمه کې هغه خاص فاکټورز ډیر مهم دي د انسانانو خپل د انسان د وجود خپل معافیتي فاکټورونه ډیر مهم دي چې دا شخص دا ماشوم څومره دی د څومره عمر دی په کوم محیط کې اوسېږي د په اصطلاح هایجن سره کوم راتېږي فامیلي اکونومیک سټیټس سره کوم دی آیا دا ماشوم ایمینو کمپرومایز دی که نه دی آیا داسې دواوې خو به دا ماشوم ته نه شروع چې ایمینو کمپرومایز ایمینو سپریسیو دواوې یا مثلا د خبرې دا ماشوم خو به په کانجنیټل ډول یا د اطفال خو به په کانجنیټل ډول کوم دغه نه لري ډاکټر صاحبانو په اصطلاح که موږ ورته وایو ایمینو سپریس خو به نه دی خو به ایمینو کمپرومایز نه په کانجنیټل ډول سره دا معافیت نو دا تقریبا دا په انسیډنس او پیتولوژي باندې دواړو باندې دغه فاکټورونه چې کی فرق یو ایمونایزیشن بل ځینې خاص فاکټورونه دي چې مثلا خبرې هغه د محیط دی په کوم محیط کې اوسېږي د اقتصادي وضع څنګه د والدین د ماشوم ته سره کوم خواړه ورکوي په دغه د داسې محیط خو به نه اوسېږي چې هلته ډېر کراوډینګ وي ډېر په اصطلاح ډېر اشخاص په یو ځای کې سره اوسېږي نو بیا دا د ماشوم دغه ته چې کی بار بار دغه فاکټورونه کولی شي چې د منینجایټس ته چې کی مساعد کړي د دې ترڅنګ راسو ایتالوژي ته ایتالوژي کوم جو ګورو وای دا ایج سپیسیفیک ایتالوژي د اکیوټ بکټریل منینجایټس کې خصوصا په اطفالو کې موږ ایج سپیسیفیک وو اوس نو هغه راځو نیوناتل پیریډ په 3 میاشتو کې
په هغه نیونټل پیریډ کې چې مثلا د یوې ورځې څخه نیولې بیا تر 3 میاشتو په دغه حالت کې کوم انتانات چې مداخله کوي دا اتالوجي فرق کوي زیات په دې وخت کې رامنځته کېږي مننجایټس ایکولای رامنځته کوي کلپسیلا نیمونیا ده سیډوموناس اریجینیزا ده سټریپټوکوکس نیمونیا ده سټیفالوکوکس اوریس دي او سالمونیلا سپسیس دي دغه خصوصا هغه انتانات چې په نیونټل پیریډ کې دغه چشکی رامنځته کوي ولې ګروپ بي سټریپټوکوکس چې دی ګروپ بي سټریپټوکوکس چې دی د ټولو مهم چې د موست کامن پاتوجن دی خصوصا بیا هغه چې دی ویسټرن کنټریز کې په غربي ممالکو کې بیا چې تقریبا په انډین سب کانټیننټ کې یا انډیا کې بنگلاديش کې کشمیر کې حتی تر ځینو پورې د پاکستان کې دا تقریبا ګروپ بي سټریپټوکوکس چې دی ستا د دې د جملې څخه دی رامنځته کوي د په دغه موده کې نیونټ پیریډ کې رامنځته کوي ولې وقوعات په ویسټرن کنټریز کې زیات نسبتا انډین او سب کانټیننټ یا دغه چې په اشیا کې ځینې ممالک دي لکه بنگلاديش په دې کې چې د څېړنې کړې ده چې په افغانستان زنه یادوم هغه تر ډیره وړي په افغانستان کې د سټډیز یا د ریسرچونو تر اوسه پورې نه دي رسیدلي چې موږ ته معلومات راکړي چې آیا دلته کوم انتان ډیر دغه دی ډومیننت دی خصوصا په هسپتالونو کې د دې لپاره ملټي سنټر سټډي یا ریسرچ ته ضرورت شته چې مقصد خبرې په کندهار کې په کابل کې په هرات کې په مختلفو ځایونو کې په درو هغه غټ هسپتالونو کې یا روغتونونو کې دغه باید څېړنه وشي کچېرې د مننجایټس ماشوم کنفرم کیږي او بیا هغه ته باید کلچر وشي او انتان چشکي په ګوته کې چې دا کوم انتان دي آیا په دغه پیریډ کې چې دلته زموږ په ملک دا کولای شي ټول دی ولې زموږ په مختلفو ساحو کې آیا ایکولای ډیر ډومیننت دی کلپسیلا ده سیډوموناس دی سټیفالوکوکس دی سټریپټوکوکس دی کم یو یا سالمونیلا سپسیس کم یو ډیر ډومیننت دی په ځینو ځایو کې ال مونوسایټوجینز یا مثلا د خبر لیسټیریا مونوسایټوجینز ورته وایي په ځینو ځایو کې بیا دا هم چې په فریکوئنت شکل باندې کېږي هغه خصوصا په ویسټرن کنټریز کې د دې ترڅنګ ډاکټر صاحبانو بل چې دی د 3 میاشتو څخه تر 3 کالو کچیر راسو موږ ورته ګورو دا خصوصا د 3 میاشتو د 3 کالو هغه ډومیننت انتانات یا مثلا کولای شي چې په زیات شکل په زیات شمیر سره دغه مننجایټس رامنځته کوي اچ انفلوئنزا ده سټریپټوکوکس نیمونیا ده یا نسیرا مننجایټس دغه درې انتانات چې کی پاتوجنز دي چې کولای شي چې مثلا د خبري دغه تشوي کې مننجایټس رامنځته کوي خبره دغه ایتالوجي ته چې موږ خصوصا د انتانات ته چې موږ اشاره کوو ډاکټر صاحبانو دا کچیر موږ ABM ماشوم باندې دغه وکړو سسپیکټډ سو کچیر تر خو چې موږ بلډ کلچر ورته کوو تر څو چې موږ انتان مو دې ته باید براډ سپیکټرم انټي بایوټیک شروع شي هغه براډ سپیکټرم انټي بایوټیک چې کولای شي دا ټول چشکي کاور کړي د انتانات تر څو چې کله راپور راځي بیا موږ سپیسیفیک تراپی ورته شروع کوو یا مثلا د خبري سپیسیفیک انټي بایوټیک شروع کوو موږ کولای شي چې د انتانات چشکو کاور کو په براډ سپیکټرم انټي بایوټیک باندې بیان 3 یا د 3 کالو وروسته چې بیا کوم انتان زیاته مداخله کوي هغه تقریبا اچ انفلوئنزا ټایپ بي دي خصوصا اچ انفلوئنزا ټایپ بي تر 15 کالو پورې او تقریبا نسیرا مننجایټس چې دا د کامن موست کامن بکټریل پاتوجن چې مثلا مننجایټس رامنځته کوي د 3 کالو وروسته په ماشومانو کې او بیا وروسته تقریبا مختلف رامنځته کېدای شي هغه کوایرل دی بکټریل دی مادر ټول هر څه کولای شي خو خاص سپیسیفیک چې مثلا ډیر امکانات د دغه انتاناتو دی چې هغه یو په نیونټل کې دی نیونټل پیریډ کې دی د 2 میاشتو د 3 کالو پورې او بیا د 3 کالو څخه 3 کالو وروسته چې کوم انتانات دغه کولای شي چې مننجایټس رامنځته کوي خپل هاست کراسو ما در ټول د زین د هاست فاکټورونه دي هغه د هاست فاکټورو څخه چې موږ یو ډیمینیش هاست ریزिस्टنس دی یا د دغه شخص په د مننجایټس څخه کېږي د معافیت د منځ کلل دي هغه د معافیت مختلوالی دي هغه کچیر داسې چې په کمپلیمنت سیستم کې مشکل وي چې په کوم کمپلیمنت دغه دي پروتینونه دي اپسونایزیشن کوي خپل د بکټریاو په د معافیت سره رول لري کچیر په کمپلیمنت سیستم کې مشکل یا خپل ایمونوګلوبولین کې مشکل وي ډاکټر صاحبان هغه ځینې انټي بایوټیک ډیفیکټس وي ځینې داسې ایمونو کنجنیټل ایمونو ډیفیکټونه دي چې هغه مثلا خبري انټي بایوټیک نه جوړیږي انټي بایوټیک جوړیږي مثلا یو زیاته جوړیږي بل کم جوړیږي یا داسې انټي بایوټیک جوړیږي ولې هغه داسې ډیفیکټ لري چې هغه مثلا خبري نس کولای چې مثلا خبري بکټریا سره اټیچمنت وکړي او بکټریا یا انتانات په وړلو کې چې شوی کې کار وکړي به انټي بایوټیک جوړیږي ولې دا انټي بایوټیک خپل ډیفیکټ لري کار نس کولای او ترڅنګ ځینې نیوټروفیل فنکشن ډیفیکټونه دي خپل ځینې مثلا خبري لیمفوسایټونه نیوټروفیلونه مایکروفاجونه دا هم کولای شي چې په کنجنیټل ډول سره ځینې ډیفیکټونه وکړي چې دا به په کتاسي یو مراجعه وکړي ځینې کتاب ته نیلسن ته کنجنیټل ایمونو ډیفیکټس چې وګوري یا ایمونو ډیفیشنسي سندرومونه چې وګوري هغه تقریبا به ډېری خبرې پکې کېږي خورا ډېری خبرې پکې کېږي او ډېر ډیفیکټونه دي چې تقریبا سیور کمباین ایمونو ډیفیشنسي یعنی د مختلف د ټي لیمفوسایټ د بي لیمفوسایټ د مایکروفاجو د تقریبا د انټي بایوټیکانو د تقریبا په کمپلیمنت سیستم کې په ډېرو کې چې کېږي ډیفیکټونه مې ځکه نو د خپل خاص فاکټورم کول سي ماشوم دي ځینې ډیفیکټ لري کولای شي چې مثلا د خبرې دی مننجایټس ته لار ورکړي بل ځینې ملګرنسیان دي چې ملګرنسیان خپل کولای شي د ماشوم معافیت چټ کې او مننجایټس رامنځته کې ایمپینو سپریسیو دواګان دي چې تر مخه ما اشاره ورته وکړه
چې هغه موږ کولای شو ماشومان ته ورکو. مثلا یو ماشوم د نیفروټیک سندروم لري، موږ پریډنیزولون ورته شروع کړی دي، سټیرویډونه ورته شروع کړی دي. هغه د ماشوم دې ته ثابت ساتلی دي چې مثلا خبرې ژر کولای شي چې په مننجایټس اخته شي، یعنی ژر کولای شي چې مننجایټس په شامل شي، او خپل کولای شي چې فنګس، لیستریا، مایکوپلازما ریکټیزیا دغه ځینې انتانات کولای شي چې شوي کې دغه شخص کې په کرونیک شکل یا په دغه شکل سره په اکیو شکل سره چې شوي کې انتان رامنځته کوي او د مننجایټس سبب وګرځي. تقریبا که پاتوجینیسس تر اوسه ډاکټر صاحبانو پاتوجینیسس ته لومړی پاتوجینیسس بیا ترڅنګ پر پاتولوژي خبرې کوو. په پاتوجینیسس کې موږ زیات پر دې باس کوو چې د انتان د کومه ځای سره غلي دي، ای انتان منشا د کومه ځای څخه، خصوصا وای انتانات چې سپریټ کیږي هغه د وینې د لارې منینج ته چشکی ځان رسي، هیماتوجینلز یعنی تقریبا د وینې د لارې راځي منینج په التهاب اخته کوي او خصوصا فوکس یا فوسای به چشوي لیری وي. مثلا شخص ماشوم یې پلان نیمونیا کیږي، د نیمونیا څخه وروسته سیو نیمونیا په بیس کې چې شروع کی مننجایټس کوي یا امپیما کیږي، امپیما ورکوي مثلا د خبرې امپیما د دې بیس کیږي چې مثلا د خبرې د دې سبب وګرځي چې مثلا د خبرې ټي بي ام رامنځته کی، ای بی ام رامنځته کی، او بیا هم مثلا پایدرما د ځینې جلدي امراض پایدرما د پنیکل دی، کاربونیکل دی، ځینې سیلولایټس دی ډاکټر صاحبانو، یا مثلا د خبرې پالیکولایټس دی، هغه د دې په بیس کې چې خصوصا سټریپټوکوکس دی یا تر زیاته برید سټیپالوکوکس دا کولای شي چې مثلا د خبرې سټیپالوکوکل ای بی ام رامنځته کی، او اوسټیومالایټس دی ډاکټر صاحبانو. اوسټیومالایټس خپل د دې سبب کیږي اوسټیومالایټس چې په عین وخت کې دا چې شو کې فوکس دلته دی او انتان چې شو کې منینج تبلار سي او د ای بی ام چې شو کې سبب وګرځي. ځینې پلورنت مننجایټس هغه مثلا د خبرې سپوریټیو مننجایټس ورته وایي، هغه زیاتره وخت د هډ انجری په تعقیب سره رامنځته کېدای شي. ډاکټر صاحبانو ځینې ماشوم هډ انجری نه ویني، ښه منیجمنټ نه ورته کېږي او کولای شي چې دلته انتانه مداخله وکړي او په نتیجه کې پلورنت مننجایټس رامنځته کړي. په ځینو په کومو نادرو حالاتو کې کولای شي چې مثلا د خبرې دا سپټیک فوکس څخه چې انتان ورته راځي، لکه مثلا د خبرې هغه فاراناسل ساینسونه دي، دا کوم پارانازل ساینوسایټس کرونیک ساینوسایټس په بیس کې چې ورکی ای بی ام ورکی، یا ځینې ماستوډایټس دی خپل د ایر و خلب کې په چې ماستوډایټس هغه مثلا د کرونیک اوټایټس میډیا په سبب سره چې ماستوډایټس ورکی، د ماستوډایټس په تعقیب سره د کرونیک ماستوډایټس په تعقیب سره بیا چې ورکی ای بی ام ورکی. همچنان اوستیومالایټس دی تر مخه درته اشاره ورته وکړه، او تر دې ترڅنګ فراکچر اف بیسل سکل دي، ځینې تروماوي چې ما درته ویل چې هډ انجری هغه کچېری د کرانیم یا د کهف ځینې بیس قاعدوي دغه چې فراکچرونه چې هغه تقریبا چې بری جوړیږي نه الته انتانات مداخله کوي، دا به د دې سبب کیږي چې په تعقیب سره چې شو کې ډاکټر صاحبانو د ای بی ام سبب وګرځي. نو دغه پاتوجینیسس دی، پاتوجینیسس د انتان د کومې سبب سره راځي، په کوم موسم کې راځي، د کوم ځای څخه انتان دغه ساحې ته ځان رسي او دلته چې شکی مداخله کوي. راځو پاتوجینیسس کې هغه ریکرنٹ مننجایټس چې ما درته ویل په ریکرنٹ شکل سره، یعنی بار بار یو په اکیوټ شکل ډاکټر صاحبانو بل په کرونیک شکل. ریکرنٹ مننجایټس هم ځینې وخت کولای شي چې رامنځته شي، هغه ما درته ویل پلینیډیل ساینسونه، ځینې ساینسونه چې اوس یو شیما زه درته راخم په هغه شیما کې به درته تشریح کوم ډاکټر صاحبانو. ځینې په کانجنیټل ډول سره یو شخص راځي په دغه ناحیه کې په خلف کې په تقریبا د سکرم په ناحیه کې دلته ځینې ساینس جوړیږي، هغه ساینس ځینې وخت بلاک وي، کچېرې بلاک او سیسټ یا کچېرې په حد درلوده خلاص او جل تر خلاص او دې ته بیا ساینس ویل کېږي. تاسو وګورئ په دغه ځای کې رامنځته کېږي. ځینې وخت دغه ساینسونه فلینډل ساینسونه چې د ساینوزایټس په شکل رامنځته کېږي، دا په التهاب اخته کېږي او دغه التهاب کولای شي چې ماشومان څه شي وکړي په ای بی ام اخته کړي. دا تقریبا ډېر نادرو حالاتو کې چې کېږي دا رامنځته کېږي. دا فلینډل ساینسونه کولای شي ریکرنټ مننجایټس کې سی اس اف رینا ده، تقریبا ما درته ویل هغه اشخاص چې د بیسل کرانیل فراکچرونه لیدلي یا مثلا د خبرې هډ انجری لیدلي، هغه رینو ریالي تقریبا سی اس اف تر پزې چې راځي، هغه د کرانیم په بیس کې چې کوم فراکچرونه لیدلي هغه سی اس اف چې راځي هغه ډیفیکټ رامنځته شوی، دا کولای شي ډاکټر صاحبانو چې مثلا د خبرې چې شو کې مننجایټس ته لار ورکړي ریکرنټ ځکه د نازل کویټي څخه انتانات ورځي. همچنان ټروماټیک لیژنونه چې هغه په کریفریپارم پلیټ کې دغه لیژنونه کولای شي چې مننجایټس رامنځته کی، یا اتمایډل ساینس یا کانجنټل پستولاوي، دا تقریبا یا هم دا ټول چې دي یا ان ریزولف فراکچر سکل چې په یو شیما کې اوس ښکارا کوم تاسو به وګورئ، یا کانجنټل درمل ساینسونه چې دغه فلینډل ساینس یا کانجنټل درمل ساینسونه تر برید پر یو رقم دي دغه، او یا ترڅنګ ځینې تروماوي ډاکټر صاحبانو چې وګورو دغه شیما ته کراسو دا برین دي، تاسو وګورئ دا ساینو نظر کویټیان دي، تاسو وګورئ ډاکټر صاحبانو سبر کونیټ سپیس دي، سبډورل سپیس دي، اپیډورل سپیس دي، تر دې ترڅنګ
ترڅنګ ارکونیټ ماتر دی ډورا ماتر دی او دا ځینې پیا ماتر او دا تاسو وګورئ ډاکټر صاحبانو دلته چې ډیفیکټ واقع کیږي که ځینې داسې ډیفیکټونه وي هغه فرکچرونه تروماګانې وي مثلا د خبرې که په کانجنیټل ډول یا که په اکوار ډول دلته چې ډیفیکټ واقع کیږي دغه ساینو نزل کویټې څخه چې کیږي انتانات برین ته ځي او د بار بار د چې کیږي د مننجایټس سبب ګرځي نو ډاکټر صاحبانو سیاسي فرینریا ټروماټیک لیژنونه که د انجری په بیس کې وي ځینې فرکچرونه کانجنټل درمل سینوسونه یا مثلا د خبرې کانجنټل سینوټیک هارت ډیزیز خصوصا تیراتولوژي یا پالټ دا چیش کولای شي په زیات وخت د چیش ورکې انډوکارډایټس ورکې او زیات ترومبوزونه جوړي بار بار دا چیش کیږي دغه ځینې انتانات د دې ځای څخه چیش کیږي منینج ته استي او د منینج د مننجایټس سبب کیږي یا هم در مخ اشاره کولو کانجنټل ایمونو ډیفیشنسي ډیزیز چې هغه مال درته ویل ډیفیکټونه په پولیمورف یا ایمونوګلوبولین کې هغه خورا ډیر دغه ستا ایمونو ډیفیشنسي سندرومونه ستا چې په هغه ځای نه غواړم چې ډیر باس وکم دا ټوله کولای شي چې د ریکرنټ مننجایټس چې وسی سبب وګرځي ډاکټر صاحبانو راځو پاتالوژي ته دا چې اوس نو انتان خورالي مننجایټس رامنځته شو اوس پاتالوژي څه شي ورکوي پاتالوژي چې روانه ده کوم کمپلیکیشنونه ورکوي او څه مشکلات په دغه ساحه کې رامنځته کیږي وایي که چیرې لیفټومننج یا د مننج په دې موږ وګورو هلته به انفلټریټس د انفلامېټري حجرات ته ورځي هلته به تقریبا تر ډېره بریده پورې انفلامېټري حجرات چې کوي او هغه ساحې ته به راغلي دلته که تاسو راسئ د کورټکس اف د برین وګورئ په دغه ساحې کې د خپل کورټکس د برین د اډیما ورکړي اودیماتوز به معلومیږي اوکسیډیټ ففک معلومیږي او پرپلیشن اف د مایکروګلیاوي چې موږ وايي مافتی حجرات په برین کې هغه به چې کوي پرپلیشن به کوي زیات به په دغه ساحه کې به اکسیډیټ وي دغه اکسیډیټ به د دې سبب کیږي چې شوي کې اودیما رامنځته کی اپندمل حجرات خاطر سوګري اپندمل خصوصا په دغه کې د کرانیل کویټانو کې چې موږ وايي مثلا د خبرې لیټرل دی وینټریکولونه دی یا مثلا د خبرې تر دی فور وینټریکولونه یا خپل الته اپندمل حجرات چې دی پوښلي دغه حجرات کته سوګري تقریبا د مینځ ډیسټرکټ کیږي الته پولپرین اکسیډیټس رامنځته کیږي تقریبا سپوریټیو اکسیډیټس په خصوصا د برین په بیس کې دا چې کولای شي مثلا کولکټ سي د پولپرین اکسیډیټس او ترڅنګ کته سوګري انټرفندیکولر کریسما سیسټرنیا به چې کیږي په موس کې مارک به دا بل دل کیږي دا کوره د پاتالوژي باندې مشش کو باس کو اپندمل حجرات لومړی مو په ګراس شکل سره کوي کورټکس ته وکړي په ګراس شکل اودیما د اوکسیټیټي او مایکروګلیا به معلومیږي اپندمل حجرات کچیر په مایکروسکوپیک شکل وکتل سي دغه تغیرات په شکل دي دا اکزوډیټس چې تر منځ کېږي دغه کوم سپوریټیو اکزوډیټس دي دا تقریبا هغه پورامیناوي هغه چې موږ ورته وایو پورامین اپلیشکیا دا پورامین امبنیډایسي چې د ترډ او فورت وینټیکلو د مثلا د خبرې د دې تر مابینس او د سب ارکونیټ سپیس تر مابینس د سی سپ دغه کې تبادله کوي کچیر دغه وکتل سي ډاکټر صاحبانو دا به څه شي وسی دغه کیږي به بلاکیج به کله چې بلاکس ولا په نتیجه کې به د چی سبب وګرځي د انټرنل هایدروسپالوس سبب وګرځي ډاکټر صاحبانو په بخښنې سره یپلا نو ډاکټر صاحبانو د دې ترڅنګ څه کیږي الته دغه رامنځته کوي په اصطلاح هایدروسپالوس سبب ګرځي دلته کو وګورو ډاکټر صاحبانو په بخښنې سره دغه چې دغه کیږي بنديږي نو د دې سبب کیږي چې هغه چې شو کې د دې سبب وګرځي چې هغه کېدای شي هایدروسپالوس رامنځته کی دوم د دې ترڅنګ یو پلا بدلوشکا او مننجایټس کتا سره سیدل توګوري ډاکټر صاحبانو برین کې موږ د لیټر وینټریکلونه دي د دوی دوه وینټریکلو تر مابین انټرا وینټریکل پورامین دي چې سی سپ کې تبادله کیږي دغه ترڅنګ بیا تاسو وګورئ پورامین اپ مورو چې ورته ویل کیږي د دوه وینټریکلونو د دې تر مابین چې هغه کوم دغه کې تبادله کوي انټرا وینټریکل پورامین ورته وایي او خپل کدل تراسو ډاکټر صاحبانو لیټر وینټریکلونه چې د ترډ وینټریکل سره مشلي هغه پورامین اپ مورو دي ترډ وینټریکل چې د پورت وینټریکل سره مشلي هغه سیرولر اکویډاکټ دي او د پورت وینټریکل چې بیا کوم د سی سپ زی سبارکونی سپیس ته کخراسي پورامین لپشکا دي او خپل پورامین پنجټای دي اوس نو دلته کچيري دلته اکسیډیټ سمته کیږي دلته پر برین باندې په فشار برین اودیما ورکی دلته فشار ازي دغه پورامینونه بندیږي کله چې دغه پورامینونه بند ولا د دې سبب کیږي چې برین شي ورکی شخص هایدروسپالوس ورکی د دې ترڅنګ ترمبو پلیبایټس کوم سریبرال ویسل چې هغه د غور کې وریدونه چې حالت دغه التهاب ښکاره منځته کیږي او التهاب د دې سبب کیږي ډاکټر صاحبانو چې هغه چې شو کې
تر یو بریده پورې دغه وکي التهاب د دې سبب کیږي چې هغه بلاک او ویسلونه بلاک کی او په نتیجه کې چې ورکی انفراکشن رامنځته سي او نیورولوژیکل سکویلې ورکی. اوس نو هغه ساحه ته چې ترومبوفلیبایټس ورکی، هغه ساحه ته چې بلډ سپلای ونه رسیدله، هغه ساحه چې ولله نیکروز ورکی، هغه ساحه مثلا خبري اسکیمیا ورکړه په نتیجه کې چې وکړه فرمیننت کې داسې نیورولوژیکل سکویلې فریش. ګوري دا یو پاتولوژیست ولا د سریبرال کورټیکس خنیولې د پندیمل اجرات خنیولې تر دې ترڅنګ چې کوم پرامینونه بنديږي، کوم هایدروسپالس رامنځته کوي، کوم په پرمیننت ډول سکویلې ورکی، او تر ټولو چې بیا منینګوکوکل منینجایټس یا منینګوکوکسیمیا په تعقیب چې منینجایټس رامنځته کیږي ډاکټر صاحبانو. دا خو نو بیا ورسته دی باس پر کو په سپیشل فیشرو کې دا تقریبا فلمیننت دی، دا مرګونی دی ډاکټر صاحبانو. تر دې ربري د پرې دا منینګوکوکسیمیا چې منینجایټس ورکی ولې دا ام د ABM ټي بي ام ترڅنګ دا اشخاص انډوټوکسیک شاک ته ځي، انډوټوکسیمیا ورکی، سیپټیک شاک ته ځي. دا اشخاص د دې تقریبا ډېر پښکې عام دي، تا تقریبا وای د 2 ساعتو څخه نیولې د 2 ساعتو یا ورځو په جریان کې چې کیږي شخص دستي ډیت ورکی. نو تقریبا پاتولوژیک وګوري لیفنومنینز کې د امپلیمنټری وجرات څخه د امپلیپریټ څخه نیولې تقریبا د برین اوډیما پرې اکسیډیټ څخه نیولې امپلیمنټ وجرات د منځ تک په برین په بیس کې اکسیډیټ راټولېدل، تقریبا ځینی پرامینونه بندېدل، ترومبوفلیبایټس رامنځته کېدل او منینګوکوکل منینجایټس رامنځته کېدل. دا تقریبا پر پاتولوژي باندې چې کی باس کوي. داغه تر څنګه راولاړ سو سب سیلولر پاتوجینیک میکانیزم کو ګور. دلته دا ډیر مهم میکانیزم دی ډاکټر صاحبانو. دلته موږ په ځینو حالاتو کې موږ راولاړیږو ABM مریضان ته موږ چې شور کو ډیکسا ورکو یا سټیرویډونه ورکو. په ځینو حالاتو کې هغه دغه سب سیلولر پاتوجینیک میکانیزم موږ چې کو بلاک وي ډاکټر صاحبانو. د دې لپاره چې دغه بلاک موږ وای بکټریل پاتوجینونه چې خصوصا هغه بکټریاوي چې کله چې دی ډیسټرکټ کیږي د مینځ دي د دې په دیوالو کې چې موږ ویل دي د بکټریل سیل وال په دیوال کې کوم موږ وګورو د دې د ممبران اکټیو کمپوننټس یا مثلا فعال کمپوننټ هغه د انټیجن په صفت کار کوي. از موږ وجود د انټیجن په صفت پیژني، هغه لکه ټیچویک اسید کې انډوټوکسین دی او پیپټایډو ګلایکان دي. دغه د تقریبا د بکټریاو د دیوال څخه چې ازاديږي، هغه بکټریاوي چې د زموږ د معافیت په واسطه د مینځ دي او هغه د دې د دیوال څخه کوم دغه مواد افرازیج انټیجنونه د زموږ وجود د انټیجن په صفت پیژني. د دې په وړاندې چې کوم زموږ خاص کوم میکانیزمونه معافیت راولاړیږي دغه کې عکس العمل ښکاره کوي. د دې په تعقیب سره چې کوم ټومور نیکروز فاکټورونه دي، سایټوکینین دي، انټرلیکین 1 دی، 6 دی، 12 دی، ټومور نیکروز فاکټور دی یا پلیټلیټ اکټیویټینګ فاکټورونه چې د زموږ وجود د معافیت په شکل دغه په وړاندې افرازیږي. دغه زموږ په وجود کې په برین کې ځینې دغه کوي ډاکټر صاحبانو د ځینې د واسکولر فرمیبلیټي د زیاتېدو سبب کیږي، په عین وخت کې د خپل د انډوټوکسیمیا سبب کیږي. دغه کوم مواد دي یا دغه کوم اکټیو کمپوننټس دغه بکټریل سیل وال د دي دا د دې سبب کیږي چې الته انډوټوکسیمیا رامنځته کی، خصوصا انټراکشن وذ د بلډ برین بیریئر ان نیورونز ریزلټ ان ایکستنسیو هاست ډیمیج. په نتیجه کې کله چې الته پرمیبلیټي زیاتېږي الته خو یو انفلټریټ کیږي دغه ساحه ته برین اوډیما ورکی، په عین وخت کې هغه بلډ برین بیریئر دغه انډوټوکسیمیا په بیس کې چې کیږي لمنځه ځي. په نتیجه کې خپل نیورونونه چې کیږي دغه ډیمیج رامنځته کیږي په زیات اندازه چې د نیورونو ډیمیج رامنځته سو دا د دې سبب کیږي چې پرمیننت چې وکي سکولار رامنځته کی او سریبرال اوډیما چې مادر ټول وازوجینیک سریبرال اوډیما رامنځته کی ماغه دغه انډوټوکسیمیا د خپل دغه انټیجنونو په بیس کې زموږ د وجود په سبب رامنځته کیږي الته واسکولر پرمیبلیټی زیاتیږي خپل سریبرال اوډیما په دې بیس کې چې کی ورکیه. نو دلته یو خبره ده بیا ورسته چې موږ په منیجمنت کې وای دلته باید بوسم اشاره ورته کوم. دلته موږ د رول اف ډیکسامیتازون وای چې وای د رول اف ډیکسامیتازون ان ریډیوسینګ هاست ډیمیج دغه ډیمیج دا ډیمیج رامنځته نشي پرمیننت سکولای ورنه کې دغه ډیمیج لپاره موږ باید ډیکسامیتازون ته انټي بیوټیک تر مخه یا د انټي بیوټیک سره یو ځای لومړی باید چې شو کو د تداوی په ډیکسا سره شروع ډیو ټو د بلاکیج اف ابیو میکانیزم. دغه میکانیزمونه چې کی بلاکی has been demonstrated in both experimental and clinical setting. په تجربي ډول او په کلینیکل سیټینګ په دواړو کې دا ثابته شوې ده وای تاسو ډیکسا شروع کی ترڅو موږ دغه میکانیزمونه بلاک کړی وي او موږ د پرمیننت یا دایمي سکویلاو تقریبا څه کوم چې کړی مخه نیولې. دغه پاتولوژي په تعقیب کتا سو ګوري د سب سیلولر پاتولوژي په تعقیب سره کرانیال نرف فلسی ورکی، بلایندنس ورکی، ډیفنس ورکی، هیموپلیجیا ورکی. دلته کوم موږ ګورو وای دغه کچيري هغه التهاب چې په واسکولایټس په سبب رامنځته کېدلی یا هم خپل ترومبوفلیبایټس او کوم وریدونه چې په التهاب اخته کېدلی یا مثلا خبري ارترین چې په التهاب اخته کېدلی دا د دې سبب کیږي چې دغه بلډ سپلای برین ته کمپرمایز کې کم کړي. کله چې بلډ سپلای کم کړو برین ته په نتیجه کې هغه صحه اسکیمیا ورکی، انفیکشن ورکی او کېدای شي چې دغه برین
ټیشو چې هلته مثلا نیورونونه دي د هغو د اسکیمیا د انفراکشن چې شي سبب وګرځي په نتیجه کې هغه ساحه کې چې کوم کرانیل نرف کرانیل نرف چې منشا زنجاخي دغه کرانیل نرف د په اصطلاح د مختلوالي سبب ګرځي دغه د جملې مثلا دی ویل دی وک اوفتیک نرف د مشکل راځي راسي یا مثلا د خبرې اټ نرف یا اتم نرف چې دغه د مختلوالي سبب وګرځي په نتیجه کې بلینډنس د اوفتیک نرف دی او ډیفنس د اتم نرف دی چې مثلا خبرې دا چش کیږي ټوله تر یو حد پورې تر مشکل لاندې راځي او دغه اشخاص چې موږ فرمینټ سپیلې د کېدای شي د شخص ورون سي د ماشوم کېدای شي د شخص کون سي په اصطلاح خبرې نه اوري او د دې ترڅنګ برین ډیمیج رامنځته کیږي هغه مثلا خبرې د چې موږ اشاره ورته کوو د برین ډیمیج وای خپل کولای شي چې مستقیما د ټوکسیک افیکټ د بکټریاو په واسطه د برین ډیمیج رامنځته سي او یا هم زموږ د هاست مافیات یا زموږ خپل مافیات چې هغه د انفلامېټري سایټوکینین چې ما درته ویل ټومور نیکروز فاکټور دی انټرلیوکینین دی سایټوکینین دی انټرلیوکین 1 6 2 او تقریبا 12 دا د دې سبب کیږي ټومور نیکروز فاکټور دی چې دا ساحه ته نورم التهابي او جرات راو غواړي نورم دا پروسه چې شو کې مخ ته بوزي او تقریبا الته د برین انسا چې ډیمیج سي نو په نتیجه کې کېدای شي چې مختلف ساحې تر خپل برید راندې راولي او هغه ساحې چې شو کې مشکل مثلا کولای شي په موټور نه هي کې شو کې مختلفوالی راوړي چې اوس اشاره ورته کوي کېدای شي ځینې سنسوري ساحې چې شو کې تر تاثیر لاندې راولي هغه خراب کې او په عین وخت کې کله چې برین ډیما رامنځته کېږي سریبرل پرفیوژن خرابېږي په عین وخت کې وایي کله ډیکریز سریبرل پرفیوژن از ریزلټ اف انکریز آی سی پی په عین وخت کې الته چې موږ برین ډیما رامنځته شوی د آی سی پی انټراکرانیل پریشر پورته دی هم د دې سبب کېږي چې الته چې شو کې سریبرل پرفیوژن خراب کی کله چې سریبرل پرفیوژن خراب کی په عین وخت کې د واسکولایټس یا هم ترومبوپلیبایټس د دې سبب کیږي چې الته چې شو کې تخریب نور مخته بوزي او په نتیجه کې شخص د پرمننت سکولیسر چې مخامخ په پاتولوژي کې برین ډیمیج ته کراسو ډاکټر صاحبانو دغه ترڅنګ په برین ډیمیج کې ما درته ول موټور سریبرل کورټیکس هم کولای شي چې تر تاثیر لاندې راشي خصوصا موټور سریبرل کورټیکس انټرنل کپسول چې د سریبرل کورټیکس څخه کوم پارامایډل ټرکونه شروع کیږي خپل پارامایډل ټرکونه دا د دې سبب کیږي چې د پردي باندې فشار وارد سي د خپل آی سی پی در لوړوالي څخه تر تاثیر لاندې راسي او دغه صحیح یا مستقیما د بکټریاو یا مثلا د خپل د ټوکسیک د سبسټینوس یا د مافیا تر دغه برید لاندې راسي دا صحیح تخریب کې په نتیجه کې کانټرالټرل هیموپلیجیا ورکی ماشومان چې په لیفټ سای کې مشکل او رائټ سای کې هیموپلیجیا ورکی کپرایټ سای کې مشکل په لیفټ سای کې هیموپلیجیا ورکی او تقریبا خصوصا دی وای مننجایټس ان ایرلی انفنسی مې کاسيفي په ځینې حالات کې تاسو ګورئ هغه ماشومان چې په ایرلی انفنسی کې مننجایټس تیر کې او شپ منیجمنت پلان ورته برابر نشي هغه کېدای شي سریبرل پلسی ورکي دا ماشومان کېدای شي په سی پی په اخته سي د سریبرل پلسی ورکړي چې دا سی پی څو مختلف ټایپونه لري چې زموږ په کوریکولم کې وای یا سماتر پلان لاندې وای ان شاء الله الرحمن سی پی به هم چې کوم تر تشریح کوم د همچنان برین انجری مې به اسوسییټ وذ کنولژن ان لیټر ډیولپمنٹ اف سیجر ډیسارډر خپل هم دغه برین انجری نه کولای شي چې مثلا خبرې په راتلونکي وخت کې ژوند کې د ماشوم ته اپیلیپټیک ډیسارډرونه واچي سیجر ډیسارډرونه ورکه کېدای شي اپیلیپسي ولري بار چې شي کې سیجرونه کنورژنونه او چې وسه د ماشوم د کنورژنونو یا پیټ سره چې شي مخامخ وي ډاکټر صاحبانو کراسو کلینیکل فیچر ته کلینیکل فیچر ډیر مهم دي دغه د کلینیکل فیچرو څخه کوم راسو سیمپټم شروع کو ډاکټر صاحبانو دلته دا سیمپټم ساين سیمپټم چې په مختلفو سینونو کې فرق کوي خصوصا په نیوناتس کې یو رقم دي په انفانټس کې بل ډول دغه ورکی ساين سیمپټم ورکی ولې په چلډرن کې ایرلی چایلډهود کې او یا تقریبا درې کلنۍ کې ټوټلرز کې څلور پنځه کلنۍ کې بیا اراز ولیم تر بریده پرې چش کې برقي دلته یو ټرایډیټ دی چې کلاسیکل سیمپټم توای هغه فیور دی هډیک دی او نیک سټیفنس دی دا تقریبا نسبتا په غټو ماشومانو کې چې کی رامنځته کیږي دغه ترایډ بلري فیور به ماشومان لري هډیک بلري او نیک سټیفنس بلري د دې ترڅنګ ځینې بیا تدریج راخي چې هغه د دې ترڅنګ ومیټینګ هم چې کی ورسره یو ځای کی نو خصوصا په غټو ماشومانو کې فیور هډیک او نیک سټیفنس چې دی ډیر عام دي ولې په ورسته نیوناتس کې بیا موږ اشاره ورته کوو چې هغه بیا یو بل خپل جلا فیشن ځان ته غوړه کوي او ځینې وخت دغه ماشومان دغه ترایډ سره دغه اطفال چې کی فوټوبیا پیدا کوي ایریټیبلیټي او مایلیجا دا ماشومان ډیر ایریټیبل کیږي او ځینې ماشومان کې داسې به ډراپز شي هیڅ سټیمولس ته جواب نه وای کانشنس لیول یې کمیږي او تر د دې ترنګ مایلیجا د عضلات چې کی دردونه لري په تعقیب سره د ماشومان کنولژن ورکی او کانشس چې کیږي د ماینځ او پیر سنسیشن اته ځینې سنسیشن هم چې کی د ماینځ ځي نو په سیمپټمز کې ترایډ راخو ډاکټر صاحبانو فیور هډیک او نیک سټیفنس او کېدای شي فوټوفوبیا
ایریټیبلیټي او مایلیجیا ورسره ولري او د دې ترڅنګ کنولجن یا امپیرډ سنسیشن به چش کیږي و بلري تاسو راسي وګوري فیور بلري ډاکټر صاحبانو کولډ هینډز اند فیټس بلري ریفیوز ان فود اومیټینګ تا چش کی فودینګ ریفیوز کی خواګرځي ورسره لري غذا نه اخلي فوټو بیا بلري هیڅ به د روشان شانته نس کتلای یا به دراوزي وي او یا به کېدای شي چې په زیات اندازه ایریټیبل وي او نیک سټیفنس بلري ارت بیک چې موږ ورته وایي یا مثلا خبري داسې شکل ځانته چې کی ورکی کدل تراسو په دې کلینیکل فیچر کې ساينس تراسو ډاکټر صاحب منینجزم به ولري ډاکټر صاحب دا منینجزم دې ته وایي چې د منینز دغه ولري ساين سیمټم ولري هغه منینجل ساين پوزټیو دې ته موږ چې وایي منینجز وایي دا که په ار بي اس کې دا که د منینجایټس وي دا که د اسپټیک منینجایټس څخه وي دا که اته په ځینو حالات کې ډاکټر صاحبانو اپر لوب نیمونیا چې موږ ورته وایي هغه خپل د منینجزم علاج ورکوي ماشوم کنولژنونه ورکوي نیک سټیفنس لري که څومره ماشوم دغه نه په اصطلاح ABM نه اکیوبیکټر منینجایټس نه ولکه داسې بیا ځینې نور امراض چې منینجزم لو هاور کی نو دا باید هغه سره چې ته پرې کې تشخیص منینجزم کې کوم راسو نیګریجیټی ده پوزټیو پرونانسی او کنیک ساينس دي چې دا د یوس په ډاکټر صاحبانو اشاره ورته کوم په عکس کې د ښکارا کم پنټینلا بنجینګ بلري کې دا سي جنرالایز هایپرټونیا ولري یا جنرالایز هایپوټونیا ولري دا ماشومان ام جی سی اس بکشته امپیر لیول اپ کانشس لیول به چې وکشته کساس پای ډاکټر صاحبانو ما پر دې باندې په مختلفو سپسیس یا هم په انسفالوپاتي کې ما تقریبا پر دې باندې بحث کړی دی چې جی سی اس موږ څنګه معلومو ریز بي پی د دې فشار به پورته کیږي تقریبا تر وبري د پرې اته د ماشومان برډي کارډیا به ولري ول بي پی به پورته مګر بیا هم برډي کارډیا ولوي ریز انټراکرانیل فشر به پورته وي دا کوګوري په کنورجن سکوینټ به ولري تقریبا ځایوانو په دې خاطر چې الته هغه صحیح چې تر فشار 6 نرف چې تر فشار لاندې دي الته به کنورجن سکوینټ ولري د سترګو دا تقریبا دا یو فلز لوکلای ساين دی دا یو منفي لوکلای ساين دی ان شاء الله الرحمن دا بیرته چې ماشوم جوړیږي د خپل د مینځي دا ماشومان به 10% سیجر لري کرانیول ساينونه به 15% یا فوکل نیورولوژي ساينونه به 10% ولري کېدای شي هایپوټونیا ما درته یا به هایپوټونیا یا به هایپوټونیا وذ سپټیک شاک دا دواړه به سره ملګری سول دا خصوصا پر منینګوکوکل انتانات باندې چې کی دلالت کوي ته دې ترڅنګ کوم جو ګورو پچیا او پرپوري کراشز چې موږ ته په ساينس کې شمیرل کېږي دا زیاتره وخت په منینګوکوکل انتانات کې چې کی رامنځته کیږي تاسو راسي ډاکټر صاحبانو ډیر چې موږ اعتبار کو نیکریجیټی د بروناسکی او کنیک ساين دی پنټینا بلجینګ دی هغه ماشومان چې پنټانیل نه بنسوي دراتلس کم میاشتو کم ماشومان وي دا ماشومان زیاتره پنټینلا خلاصي دا پنټانیل چې کی بلجینګ ورکی دلته کراس ډاکټر صاحبانو دا وګورو دا بروناسکی ساين دی او دا کنیک ساين دی بروناسکی ساين دی ته ډاکټر صاحبانو کچيري په پسیو ډول سره وای په پسیو ډول سره موږ ولایږ ګوري دا په پسیو ډول سره موږ فلکسیشن ورکو نیکته په نتیجه کې بعد دا چش کې دی په شی راپورته کې الیسیچ هیف ان نی فلکسیشن دی په خپل هیف او د نی د فلکسیشن سبب ګرځي موږ په پسیو ډول سره غاړه راپورته کوو سره راپورته کوو فلکسیشن ورکو په نتیجه کې دی خپل شی راټولې هیف جاینټ راپورته کوي او ترڅنګ نی جاینټ راپورته کوي چې دې ته چش ورکی بروناسکی ساين ولکې دا تقریبا دا ساينس موږ سره تر ډیره بریده پرې کومه کوي اته نیکس ریجیټیټی به ولري نیکس سټیفنس به ولري کله چې موږ د نیکس سټیفنس د دې سبب کیږي چې د پښې راپورته کی نیک سټیفنس به سره ولري او په نتیجه کې بل ساينس دی کرنیک ساينس دی کرنیک ساينس بیا دې ته ولکې ډاکټر صاحبانو کچیر موږ هیپ جاینټ او نی جاینټ ته نیوي درجه زاویه ورکو ورسته بیا دا جاینټ پر دغه ترکیب دلته ونیسو او ښه پورته کو نور دغه نیوي د نی جاینټ نیوي درجه نور خلاصو اته د نیوي څخه اضافه پورته ځو په نتیجه کې بدلته چی شو کیږي دلته به یو ډول درد اساسي شخص به چی شي فینفل او لیمیټیشن ایکستنشن دغه صاحب نور به پښې نه خلاصيږي او دغه پښه به نور مش نو سپورت کولای دلته په دغه بیس کې او په نتیجه کې به ماشوم چی شي د درد احساس وکړي نو که تاسو ګوري دا بیا کنیک ساينس د هامسترینګ اصلات چورته وای د هامسترینګ اصلاتو د درد چی شي سټیفنس او د درد سبب کیږي دغه یو بروناسکی ساين دی یو کرنیک ساينس تاسو ګوري ډاکټر صاحب دا پنټینلا بلجینګ دي تاسو ګوري پنټینلا خلاص ده په دغه سای کې پنټینلا بلجینګ ور کړی دي دا ماشوم تر اتلس مشنې کم دي دلته تر ګوري آی سی پی پورته ده دا موږ ته پر آی سی پی چې کی دلالت کوي چې آی سی پی پورته ده مثلا ماشوم یا ای بی ام دی یا ټی بی ام دی یا په اصطلاح انسپلایټس دی الته آی سی پی پورته ده ماشوم باندې موږ باید چې وکړو تر څو دا شان ورته تجویز کوو آی سی پی په کښتواله کې کومه کورسره وکړو منینجایټس ان نیونټس او یا یانګ انفانټس تقریبا د یو کال کم په شپږ و میاشت اته میاشت ماشومان یا نیونټس په دغه کې تقریبا ډاکټر صاحبانو د نیکریچرټی او کنیک ساين دا ریلی پرومیننت دي تقریبا په زیات په نادر حالات کې دا دغه ساينونه ورکی ولې د دې نور ساينونه یا ساين سیمټم چې موږ ډیر دغه طبيعي ای بي ام طبيعي هغه تقریبا ماشوم کا سفسیز وو
که د سپسیس اراز ولای نه د ځان سره درلود موږ وایو چې ای بی ام ورکړ دی واکن سټیر ماشوم داسې یو واکن ګوري سټیرینګ کوي ګوري یوې خوا بلې خوا ته نه ګوري دا سټیرینګ د دې سبب کېږي چې ماشوم ای بی ام ورکړی دی الټرنیټینګ یپلا اریټیبلیټي بیا ډرونیس یپلا اریټیبلیټي ورکړي ماشوم ډېر اریټیبل کېږي ډېر چاغې نارامي کوي ژاړي او ډېر نارامي کوي بل واري بیا چیش کوي ډراونیزنس ورکوي بار بار چی شور کی ډراوزی پلا اریټیبل کیږي بیا ډراوزی ور کی بیا مثلا خبرې د حالت ډراوزی او حالت ازي او تقریبا پرزیسټنت او میټینګ ور کی دا سو میټینګ چې باید د طبي سره د ماشومان تبلري او میټینګ په بسي ریفیوزل ټو سک کچیر نیو نټس وی اتر یو میاش دوه درو میاش دا ریفیوزل سکینګ نه کی او کچیر دا سو چې مثلا خبرې د شپږ میاش سپورت او اته اورل خړم مرته شروع سوي دا بیا خوراک پر ریفیوز پیډینګ کی فور ټاون دی ډاکټر صاحبانو هایپوټونیا په دې ماشومان کې رامنځته کیږي فور کرای کچیر ډراوزینس را للی اریټیبلیټی نه و دا بیا فور کرای به خجاړي نه اته کچیر شاک سرکولیټری کلاپس ور کې کچیر منینګو کوکسیمیا او سپسیس و د سپسیس په بیس کې رامنځته شوی هغه سپټیک شاک ور کې او سرکولیټری کلاپس ور کې چې دا بیا خپل ځان ته جلا اراز ولای مر کې مثلا هایپوترمیا به وي هایپوګلاسیمیا ته به ډاکټر صاحبانو تقریبا ماشوم د مرکندې ته ورځي یا به فیور وي یا به هایپوترمیا لري کله حالات کې ټریمر او کنورژنونه ور کې د ماشومان او یا نیورولوژیکل ساين او سیمپټوم ډیفیسټ ور کې چې دا بیا مختلف اراز او علائم ور کولای شي ډاکټر صاحبانو دغه هایپوټونیا کچیر نیو نټس تاسو ګوري د ډیکریز مسل ټاون به تاسو د بچی شي فلاپی ورته وای دیته فلاپی بیبي وای فلاپی بیبي یعنی هایپوټون مارک هایپوټونیا پښکې رامنځته کیږي منینجایټس ان یو په د دې کې چې موږ وګورو هغه منینجایټس چې مثلا د خبرې ریسک فاکټورونه چې د نیوناتل منینجایټس رامنځته کوي هغه پریماچورټی ته ډاکټر صاحبانو پریماچور ماشومان ژر کولای شي چې نیونات منینجایټس ورکړي لو بټ فیټ دي کم وزن ماشومان کمپلیکیټډ لیبر یا مثلا د خبرې هغه چې د لیبر یا مثلا د خبرې ډیلیوري چې کول دا کمپلیکیټډ سي پرولانګ رپچر اف ممبران دي مټرنل سپسیس دي ډاکټر صاحبانو او بیبیز ګیو ارټیفیشل ریسپیریشن مثلا د خبرې هغه دغه چې ورته کې سی پی آر ورته وسی ارټیفیشل او وینټیلیشن چې ورته وسی ډاکټر صاحبانو دا د دې سبب کې یا د مورس انټانیا خستی دا ټول د دې سبب کېږي چې نیوناتس کې ای بی ام ورکی اوس راځو ډاکټر صاحبانو پر سپیشل فیچرز باندې چې کو بحث کوو سپیشل فیچرز مثلا د خبرې خاص ساينوسپشن په ځینو مختلفو انټانات په بیس کې چورکی منینګو کوکل منینجایټس چې ما درته چې د منینګو کوکسیمیا په بیس کې ورکی چې موږ ول منینګو منینجایټس د زیاتره په بیډیمیک شکل هم رامنځته کیږي خصوصا کوم سیروټایپونه چې د منینګو کوکس دي هغه سیروټایپ A دی او سیروټایپ C دا کولای شي چې منینګو کوکس منینجایټس ورکړي ډاکټر صاحبانو ټایپ B چې دی دا تقریبا په سپوراډیک شکل ځینځین وخت ورکی ځینځین وخت خال دا کولای شي چې منینجایټس ورکړي یا ABM سبب وګرځي هغه کوشنیان چې په اور کراودډ هاوسو کې اوسې زما در مخه په اول سلایډو کې تر ذکر کړل چې په کور کې نه پوزیات په کور کې زیات خلک په خونه کې در څونه پروزیات سره وسیږي هغه د دې سبب کېږي چې منینګو کوکسیمیا ورکړي او د منینګو کوکسیمیا په بیس کې منینجایټس ورکړي دا ډیر ورته چشتي پریډیسپوز دي د ماشومان کیریئر سټیټ ورکړي هغه ماشومان چې منینګو کوکسیمیا تیر کړی یا مثلا د معافیت پر زور ورسوسته ولې بیا چشکی د کیریئر سټیټ په صفت کار کوي نور ته د منینګو کوکس انتان چشکی انتقالي اوس نو هغه ماشومان چې معافیت کم یا تغي هغه کولای شي چې د منینګو کوکل ای بی ام ورکړي ځینې بسایت دغه علاوه د منینجایټس د اراز علائم ترڅنګ په منینګو کوکسیمیا کې مادر ټول پیچیاوي دي هیموریج سپاټس چې په سکین کې رامنځته کیږي دا خصوصا د موږ د شکمن کوي چې دا د منینګو کوکل بیس کې منینجایټس کړی دی دا تقریبا تر ډیره بریده بیا موږ سره کومک کوي دا خصوصا دغه پیچرونه چې بیا موږ سره دا کومک کوي چې موږ جلا کو د دې چې دا کم ماشوم تاسو ګوري دغه پیچیاوي دغه پرپوراوي چې رامنځته سوي دي په جلد کې دا د دې سبب کیږي ډاکټر صاحبانو چې موږ وایو چې دغه د منینګو کوکل ای بی ام دی اوس وګورئ دغه ماشوم چې ډاکټر صاحبانو د سپټیک شاک ور کړی دی د منینګوکوکس دا پلومیننت شکل دی چې موږ زیات وخت چې ماشوم د ای بی ام د منینګوکس ته چې مړي هغه اډینل سبسټنسي ور کوي ډاکټر صاحبانو سپټیک شاک ور کوي په نتیجه کې چې ماشوم د منځ د تو ګوري ته پلومیننت فرپورا ور کړی دی ډاکټر صاحبانو ډیر سیور حالت دی د دې ترڅنګ موږ وايي منینګو کوکسیمیا چې د اکیوټ فلومیننت انیستا تقریبا د 2 ساعتو په جریان کې رامنځته کیږي ته ماشوم د منځ وړي اډینل انسفیشنسي ورکی هایپرټنشن ورکی شاک ورکی او کوما ته چې دغه موږ وايي اډینل انسفیشنسي هایپرټنشن شاک او کوما دته موږ واټر هاوس پیډریکسن سینډروم وايي پریډریکسن سینډروم دغه یو سینډروم دی چې دا بیا موږ وایو چې دا خصوصا د اډینل ګلاند نیکروز او هیموریج دی اډینل ګلاند بیا خپل کار نه کوي کوم سټیرویډ
اسیډونه چې هغه د دې سبب نه کیږي چې افراز کی او د دې ترڅنګ چې دغه د کاتوکولامینونو وظیفه نور مخ ته یوسینو په نتیجه کې اډرینال انسفشنسي رامنځته کیږي دا د هایپوټنشن او د شاک سبب کیږي او ماشوم تقریبا د 2 ساعتو په جریان کې لمنځه وړي او مړ کیږي ولې کرونیک کوکسیمیا چې د کرونیک کوکسیمیا بار بار طبي پرازي چیلینګ لري جوائنټ فین لري مکوپلر هیمورجیک رشونه لري لکه د مخه چې مول د در څو ورځې د پاره بیا ورکیږي بیا کېدای شي پراپورسي بیا د مینځه یوړل شي ولې دغه چې دی اکیوټ شکل چې دی اکچيري فريدریټ یا واټر هاوس فردریک ارسن سندروم کې ورکی دا تر ډیره بریدم مرګونی دي او شخص چې د مینځوري منینګو کوکسای چې دی او وری فراجل اورګانیزم دی دا وای ډیر کمزور اورګانیزم دی تستي ډسترایکی د سیده مینځي او تقریبا کچيري سیاسپ ډیلی مش سیاسپ واخسي سیاسپ کلچر باندې وخت تیر سو او ژر ونه انالایز نو سونو دا تقریبا منینګو کوکس د مینځي بیا موږ سره کومک نه کوي چې موږ دا تشخیص کو چې دا د منینګو کوکل په بیس کې چی کړی دی منینجایټس ور کړی دی نو ډاکټر صاحبانو دا خصوصا تاسو وګورئ دا یو سپیشل فیچر دی د ABM اراز ولایم ترڅنګ ځینې دغه اراز ولایم موږ سره کومک کولای شي چې موږ ماشوم چې شکو ته پرې تشخیص وکړو بل نیمو کوکل منینجایټس ډاکټر صاحبانو نیمو کوکل منینجایټس دی دا د نیمو کوکل په بیس کې چورکی د نیمو کوکل انتانات په بیس کې چورکی په ټوله ایج کې رامنځته کېدای شي په ټوله ماشومان کې نیونټ څخه نیولې به خطر 15 تر نه یا تا پورته رامنځته کېدای شي وای دا تقریبا اس ان کامن ان فرست فیو منث تقریبا رامنځته کې په ټوله ایج کې ولې ان کامن دی په اول میاشت کې د تقریبا داسې عام نه دي چې زیات وخت ماشومان پخته کې ولې زیات وخت اوټایټس میډیا ساینوزایټس نیمونیا او هډ انجری په بیس کې چش کېږي دا نیموکوکل منینجایټس ورکی بل کته دې ترڅنګ اکزوډیټ سره سو اکزوډیټ سره کمن اکزوډیټس په دې کې ډیر عام دي خصوصا پورلنت اکزوډیټس چې موږ د مخ ول دا په کورټکس کې سبډورل افیوژن ورکی او یوزوال کمپلیکیشن دي د کورټکس او سبډورل افیوژن دا تقریبا د دې خاص کمپلیکیشنونه دي سبډورل افیوژن ورکی الته په برین کې بیا سټ سکین ورته وسی د سبډورل نه هکې به افیوژن معلومیږي نو دا تقریبا کته سو کړی د اکزوډیټس د دې سبب کیږي چې مثلا د خبري نور کمپلیکیشنونه دي رامنځته کی او د دې ترڅنګ یو بل سپیشل فیچر چې بیا موږ وایو سټیفالوکوکس منینجایټس سټیفالوکوکس منینجایټس دي خصوصا په نیوناتل سټیفالوکوکل منینجایټس کې په هر سن کې دام رامنځته کېدای شي ولې خصوصا په هغه کې چې هغه امبلیکل سپسیس ولري پایدرما ولري یا سپټیسیمیا ولري دا د ډیره بریده دغه فاکس څخه انتانزي او په نتیجه کې سټیفالوکوکس منینجایټس ورکی په زړو ماشومان کې کراسو اولډر چلډرن کې بیا موږ وګورو د اوټایټس میډیا ماستوډایټس ساینس ترومبوس نیمونیا ارترایټس سپټیک لیژنونه په سکلف کې په سکین کې دا د دې سبب کېږي په اولډر چلډرن کې چې شوي کې د منینجایټس سبب وګرځي خپل ډاکټر صاحبانو چې موږ راسو دا وګورو د دې ترڅنګ اچ انفلونزا ټایپي چې ما درته ویل دا تقریبا ډیره عامه ده ډاکټر صاحبانو د درو عمر کوم څه په د درو څخه در 12 میاشتې په جریان کې دا ډیره عامه ده دا هم د دې ترڅنګ لکه نیموکوکل چورکوي سبډورل افیوژن دا هم ورکوي تقریبا په ماشومانو کې خصوصا په دې کې چې نورولوژیکل ساينس چې رامنځته کیږي هغه د دې ترڅنګ چې دغه ولري فیور پرزیسټنت فیور لري پرزیسټ even after the CSF clears biochemically and microbiological دا تقریبا ډیر مهم ساينس دی وای اته وای دا تقریبا تبه هم تر هغه وخت پرې کڅوم CSF clears چې موږ CSF انالایز ورسته ورته وکړو ماشوم ته دغه د لپاره د مونیټورینګ د لپاره د کنټرول لپاره بیا هم CSF کنټرول ولې دا ماشومان به چې تبه لري کنولژنونه په دې کې تقریبا ډیر عام دي سټریپټوکوکس دغه اچ انفلونزا ټایپ بی کې تقریبا ریزیډوال ایډیټری ډیفیسټ پرېږي دا تقریبا دا یو ډیر بد کمپلیکیشن دي د ماشومان دغه بیا کڼواله ته بیا تقریبا دا ډیر بد اختلاط دي او تقریبا اچ انفلونزا ټایپ بی واکسین چې دی دا تقریبا ریکمند کولای شي to reduce the community prevalence about this infection نو موږ ټول یو نیموکوکل لپاره ډاکټر صاحبانو د دې لپاره واکسین موږ سره کومه کوي چې د دې چې شو کې انسیډنس کم کې او د دې ترڅنګ خپل دغه د اچ انفلونزا ټایپ بی واکسینونه کوم ماشومان ته وسیدا چې کې د دې دغه کوي د وفات یا مثلا د شیوع یا د انسیډنس چې کی مخنیس تقریبا دلته سپیشل فیچر کی وای کازز اف ری اپرنس اف فیور فیو ډیز افټر فیور ایمیشنز اکسایبانو کچيري داسې حالات رامنځته کیږي ماشوم جوړیږي ول بیا بیرته یو څو ورځې وروسته په ماشوم کې تبه پیدا کیږي کله چې تبه پیدا کیږي دا موږ ته پرچیش دلالت کوي آیا موږ دا فکر کوو چې ABM کې انتان پاتې دي موږ په مکمل ډول د مېز نه دی وړي او کیا دا یو کمپلیکیشن دی ډرګ فیور ځینې په لوړ ډوز انټي بایوټیک ماشومان ته شروع
ماشوم جوړ هم سي د ای بي ام سره جوړ دی بیا کولای شي چې په تبه پښکې را څرګند شي انټراوینس لاین انفیکشن کېدای شي د ماشوم د ای وی لاین د خوا څخه چې شو کې هسپتال څخه انتان اخیسته چې موږ هسپټالایز اکوارډ انتان یا نازوکومیال انتان چې موږ وایي دا کېدای شي چې دغه انتان اخیستي یا انفیکټډ سبډورل افیوژن دی چې موږ ټول دغه سبډورل افیوژنونه د دې سبب کیږي چې نیوموکوکل په بیس کې یا ایچ امپلوزیا ټایپ بی په بیس کې چې دا سبډورل افیوژنونه ورکړي ډاکټر صاحب دا د دې باعث کیږي چې ری اپرنس اف د فیور یا د طبي بیرته راګرځي د مشترک په ګوت کې کمپلیکیټډ برین ابسي په ځینو حالات کې د برین ابسي سبب کیږي کچېرې سټافیلوکوکس وي سټریپټوکوکس وي ډاکټر صاحبانو یا مثلا د خبرې ځینې نور کرونیک دغه کولای شي چې برین ابسي پرېږدي اوس نو ماشوم تداوی ورکړي په موقتا انټي بیوټیک ورته شروع آرام دي کله چې بیا انټي بیوټیک کته کیږي ماشوم بیرته چې کیږي فیور پر راګرځي واسکولایټس ترومبوفیلیپایټس دا کېدای شي د فیور ری افرنس سبب وګرځي او ایمیون میډیټ ارترایټس یا مایوکارډایټس دا خپل کشیر ماشوم د ارترایټس یا مایوکارډایټس په بیس کې دغه کړی هغه کېدای شي په دې بیس کې چې ورکي فیور ورکي فیور بیرته چې شي ری افرنس نو موږ به در ډیره حدا پر کچیر فیور ری افرنس کېدی های دوز ډرګ فیور اسپیشلایز اکوارډ انتانات او سبډورل افیوژن یا کرونیک برین افسی دا کولای شي چې مثلا خبري کمپلیکیټډ برین افسی دا کولای شي چې ری اپرنس اف د فیور ورکي او ری اپرنس اف د سیجر په ځینو ماشومان کې ماشوم جوړیږي بیرته یو څو ورځې وروسته د څه شور کې سیجر اختلاطات ورکي چې دا خپل سبډورل افیوژن باندې هم دلالت کوي برین ډیمیج دي خصوصا انفیکشن د هغه ساحو د واسکولایټس په سبب یا ترومبوفیلیپایټس په سبب رامنځته شوی هایپوناتریمیا اسوسییټډ ود سیارډ سره سیارډ یو سندروم دی سندروم اف انافریټی ای ډی ایچ یا انټي ډیورټیک هورمون دا خصوصا هغه ساحه چې مثلا د خبرې د نجاپلازي پیټیوټری ګلاند کې هغه ساحو د تخریبوالي څخه چې رامنځته کیږي په نتیجه کې ماشوم هایپوناتریمیا ورکي او هغه چې کیږي د سیجر د رامنځته کېدو سبب کیږي هایپوکسیک اسمیک انسفالوپاتی ده یا اچ آی ای چې موږ ورته وایو ډاکټر صاحبانو دا کېدای شي د ځینو حالاتو کې د دې سبب وګرځي چې بار بار سیجرونه د ری افرنس یا د سیجرو د بیرته رامنځته کېدو سبب وګرځي البته تقریبا ریز انټراکرانیل پریشر دا د دې سبب کېږي سیریبرل پرفیوژن خراب کی او د اسکیمیا سبب وګرځي اسکیمیا به ورسته د چشو کې د سیجر سبب وګرځي سیستمیک هایپوټنشن دی یا تقریبا کانکومینټ سیپټیک شاکونه د ډی ټوله په ګډه کار کوي د برین د ایچ آی ای سبب ګرځي کله چې ایچ آی ای رامنځته انسفالوپاتی ورکړو نو بیا په بیس کې چې کېږي کېدای شي دا د عمر در پای پر یا د ژوند در پای پر چې ولري کمپلیکیټ دغه ولري ډاکټر صاحبانو اختلاطات ولري یا پیټس ولري یا سیجر ولري یا چې موږ ته کنولژنونه ولري تقریبا ډاکټر صاحبانو پر دا ځای بیا بعد کو بس کو کمپلیکیشنونه به بیا ورسره خیره سره وای د نن لپاره همدغه باسته نور مې پر خدای سپارلی یاست خدای مو روغ آباد لره ډاکټر صاحبانو کچيري کوم لفظي د تیروتنه رامنځته شوی و ډاکټر صاحبانو تاسو خپل درسو ته ګوري خپل د ځان سره ګوري ان شاء الله الرحمن د درس مفهوم ته ګوري او خپل کتابونه هر ریفرنس لري ور سره مطالعه کوي نور